کتونکو سلامونه نیکی خیلی احترامات یقینا چې کوم کلیوال خلق دي ناغوی نن محسوسی چې نننی روجه پرونی روجه د ګرمۍ په لحاظ سره خلکو مخصوصه کړه چې او روجه شته دي نور چې دا کومې روجې وچلېدې نو داسې روجې وچلېدې لکه چې څنګه یو سړی په کالام او په مري کې ژوند کوي داسې ده که نه. اوس ګرانو کتونکو په دغه روجه کې الحمدلله الیف خان شیرپوویل پیر فاونډیشن د خپل وس مطابق د دغه خلکو سره کومک او مرسته کوي. بدمرغي داره چې خلکو ته د زنانو چاولې ښکاري خو د سړو چاولې نه ښکاري. ورسره ورسره چې کوم دی نو روجې ورته نه ښکاري کچا، ورسره چې کوم دی نو اوړه نه ښکاري، چینی نه ښکاري، چای نه ښکاري، خو صرف چاول ښکاري. ښه بیا پکې خلک ایډیټنګ کوي نو بیا ول هغې له د رنګ رنګ جوازونه پیدا کوي. مطلب ما هسې بېګاه کتل ما ویل که دا خو دې خلکو غورې ځان له ښه کار یې کتلې دی ښه او ښه ویوز او لایک په دې خلکو واغستله او بس د دوی ډېر خلک وایي بېګا مې یو ګروپ کې کته یاره هغه پلانکې ویډیو نه وه الیف خان پسې چې مې کړې وه هغه خو یاره زما چینل مونټایز کړه ای خی خو دې ته ونه کتله چې یاره دې ماته څه پیدا ماته یې خو زه ډالرو پیدا راکړه خو قام له څه پیدا ورکړه دوی زما شاته دا ولاړې خویاندې میاندې دوی له څه پیدا ورکړه. ګرانو کتونکو دا زنانه چې د کور نه را روانېږي په دې نیت را روانېږي چې هلته به الیف خان شیرپو فاونډیشن کې یو ماته څه میلاویږي هغه ماته په ویډیو میلاویږي. بل دا په لومړي ځل نه راځي دا د کلونو راسې دلته کې راځي د کلونو راسې دلته کې راځي. بل دا اوږي دي ضرورتمند دي محتاج دي دا روجې دوی دپاره ډېرې قیمتي دي. تاسو چې کومې خبرې کوئ نو دا تاسو د مړو خبرې کوئ تاسو په چړې ناستې او د نخې مینځلې دوی دې ته په ګنټو ګنټو انتظار کوي. اوس پکې له هغه یوه زنانه وایي چې زه به روجو ته مړه شوې ده نن به روجې وړم لکه دا نه چې دا روزانه راځي دا د مختلف ځایونو نه راځي او کله پکې د یو خلکو قسمت وي کله پکې د بلو خلکو قسمت وي کله پکې د بلو خلکو قسمت وي خو دا په دویم دریم ځل چې راځي که نه نو هغې ته پته لګي خو چې کومه ویډیو وایرل شوې وه او هغې کې ما تپوس کړو تپوس ما دا کړ څه کړو چې په هغه ورځ باندې ناوخته وه او باران وبو دې ځنه دغې خلکو غوډیو غوړه واغستل او بیا به مې ورته وي راځی شوې چې روجې در کومه چې بس ځای یه نو روجې به مې ورکولو تپوس به مې ته کوو نه خو به تلل نو خلکو ته پکې روجې ښکاره شوې خو هغه وړه غوړي پکې ښکاره نه شو. په هغې کې چې کوم دی نو دا یو زنانه خوم به تاسو راشئ تاسو پکې وی که نه تاسو په هغې کې هغه ورځ تاسو روجې وړلې وي تاسو ته خو بلکې پته به نه وي خو ته یې د منګا درګې د درګې ستا ژوند څنګه دي او دغه روجې چې تا یوړې نو څومره پورې پیدا یې درکړه؟ قبولې دي او دا موږ ته ډېره زیاته قیمتي دي. ما چې هغه وریجې په روژه ماتې بانګې په مونږ باندې په سډېرو کې وخوړې ما نه خوړې زما نه تېرې ما خپل وړو ماشومانانو له یوړې هغوی ورته ډېر دشمني کې مغه وخوړې جي او سودا مو هم ورسره راکړې یوازې وریجې نه وي خو دا وریجې هم زمونږ دپاره ډېره قیمتي دي. مونږ له دا بدقسمتی نه چې کله تاسو له ما درکوله تادي به که نه نو تم وي او تا سره بله جینۍ هم وه او تاسو په هغه ورځ برقه نه واچولې نو هغه ویډیو وایرل شوه مونږ ته خو د خپلو خلکو پته ده چې دا خلک کم قسم ویډیوګانې ډېرې ګوري دوی یا مفتي صاحب یا برقه یا دغې ته څومره توجه ورکوي او کمې ویډیوګانې ډېرې کتلې کېږي هغه ویډیو ډېره زیاته کتلې شوې ده نو خلکو وایي چې یاره لږې روجې ورکې خو صرف مې ورته وي چې هغه لږې روجې ته یوړې تا ته پته هم نه وه ته نن رالې خو ماته پته وه چې یاره دا زنانه به بیا بیا راځي دلته کې چې څوک یو پرې راځي نو په دویم ځل هم راځي په درېیم ځل هم راځي په څلورم ځل هم راځي. ما ته یو ورور 8600 روپۍ رالېږلې دي او هغې کې 4000 روپۍ چې کوم دي یو منیارۍ والا دي نو اوس ما سره نمبر نشته نه هغې سره موبایل شته خو هغه به بیا راځي زه به دا پیسې ورکوم او 4000 مزدورانو لپاره رالېږلې هغوی ته مې سوال جواب وکړو هغه به سبا راځي ورکوم به نو دوی سره موبایل نه وي خو دا دلته کې بیا راځي نو خو چې سامانت رالېږلي نو هغه خو هم دوی ته میلاویږي. ستا درې بچي دي او خاوند دي مړ په اکسیډنټ مړ شوي دي او مونږ دلته راځو مونږ ته شکر دی هر څه میلاویږي. وریجې موړې غوړې موړې اوړه موړې نغدې هم راکړې دي وریجې هم راله راکړې دي اوس هم راله سودا شکر دی راته میلاو شو اوړه هم راکړه غوړې هم راکړه خو مونږ وایي چې دا وریجې مې یو څه دا هم زمونږ دپاره ډېره قیمتي دي. د څو کالونو هلته راځي؟ زما تقریبا درې کاله وشو چې درې کاله زه راځم او سودا هم راکوي شکر دی نغدې هم راکړې دي. اوس تاسو د روجو ته په خپل حساب شو؟
مونږ د وروجو تازه کې ایثار شو چې دا مونږ ته په ډېر څه باندې قبول مونږ د دې ضرورتمند یو. حتی چې هغه یوه زنانه د هغې وایي چې نن به وروجې زه خامخا وړم. او چې هغې وویي زه به خامخا وریجې وړم وایي زه هم لرې دی وایي که بانک راباندې ووایي نو په لاره خو به یې وخورو که نه. په لاره به یې وخورو داسې دی که نه؟ نه نه بانک نه خو مخکې رسې لا وختي دی خو لکه هغې وایي چې مونږ لا وروجې پخ کړې هم نه دي. چورجی به خامخا نن وړو. ګران کتونکو دې خبرو مقصد مې دا دی خو تاسو وایئ چې یاره دوی تاسو یو پوه چټاکې نن سبا پوه چټاکې او د چارسدي وریجې دا ډېرې مشهور شوي دي. هر سړی وایي چټاکې وریجې ورکوي چټاکې وریجې ورکوي خو د وړو غوړي او چای چینی دا نه بس تاسو ته نه ښکاري او زه وریجې هم درته نه ښایو. راشه دې خواته ته ته نن په لومړي ځل راغلې دلته څونه وخت نه راغلې زموږ دا دفتر دې ځای ته خو په لومړي ځل راغلې هم چې ستا کله په چارسده کې دفتر نو هغې ته مې ځان سره نورې کسان هم راوستې او هغې له به دې م ورکول او چې کله زما وس کېدل ما به پرېښودل او چې نه مې کېدل بیا به مې تیرا کراله اوس مې چې کار خراب دی اوس مې درته وی راکې راله بس اوس راله تا اوړم را کړې دي چینی دې مراله راکړې غوړي مراله راکړې دي روجې مراله راکوې او چې څه دې وس کېږي او چا دلې درکړې نو شکر دی الحمدلله لاک لاک شکرونه هره پیرې دې راله راکړې دي. بل کال نه وې راغلي؟ په تېر کال خدای شته نه یم راغلی دروغ نه ویم صفا خبره کوم وس کېده لږه هغه مې شکر دی ګزاره کېده هغه مې هسپتال کې کار کوو هلته چې به څوک رالی له چا ته به م دغه وکړو چا به له شل روپۍ راکړه بهی به زموږ د روژه ماته خو ښکلو ټایم پاس کېده ما به دا د یتیمانو مال د ځای سره پاره راوړم. ښه الف خان شرپو فاونډیشن دلته څه څه کړي دي؟ هغه راله شکر الحمدلله کوټه باندې راله چته چولې دي فرج یې راله اغوستې دي او فرج هم زما د مور په خوښه باندې اغوستې زما مور ته ویوي را پسې رنګ وکړو ویراشه ویتاله مې پرېږده کړې خو ته وي داسې نه دغه کوم ویراشه خو ته په خپله ګوته کېده وي زه به پیسې ورکوم وایي ته خوښ که ځانله زما مور په لاس کې خو ته وي دا پرېج مې خوښ دی بس زه ولې پیسې ورکړه زما مور ته وي هغه کوي ګاډې مې راله دوکو په هغې کې را په ګاډي کې راته واچوه راته وي زه اوس به سره لاړ شي کور ته او ګاډي والا راله په خپله کوس کړې مو دونه پورې را سره کړې دي نو که څوک وایي چې دروغ وایي نو زه به ته په قرآن لاس ږدم چې دروغ نه ویم. ښه نن چې غټې روجې وړې نو دې ته خوشحاله که نه؟ دې ته خو زه په خپله اوسې ساره شوم ما وی ویم دا جوړې کچه روجې دوی راتې نه دا پخې روجې ورکوي مې ښه خو بس مې ښکلې روجې یم زه به ته ایسارېږم زه به ته په خپله ته به ایساره شوم. خلک وایي چټاکې چټاکې روجې ورکوي خو بیا غورې ډېرې خبرې کېږي او په کیمره باندې خلک اسی کوي ویني دي او د دې ښځو وي بېعزتۍ هم کېږي چې څوک ته مونږ په بېعزتو خفه کېږي نو خپل جیب ته ژرنده نه وایي دا خو ته ته ښیې چې دا غریبانان دي دا ضرورتمند دي نو تاسو ولې په خپله ورکې که نه؟ نو بس دې په دم یقین نشته یا وایي چې دا دې خلک خلکو شرمی نو بیا تاسو داسې کار وکړئ چې خلکو لې کوڅه په دروازه په خپله راوړې ورکې وله داسې کار ورسره وکړې جیب ته ژرنده هم ووښې بیا داسې خبرې هم کوې راشه که نه روجې خورې نه نه ه روجې خو تا څه وي چې روجې به نن وړم مونږ دا ټوله روژه تېره شوه مونږ روجې نه دي پخ کړې خلک هلته نری روجې پخوي مونږ مور ته وایو غټې روجې راوړی خو راوړی چې پخې کړو تاسو ټوله روژه کې روجې نه دي؟ نه جی نه. نن خوشحاله او جی وایي پلار مې وی وایي روجې ګرانې دي وایي صحیح. ښه ګرانو کتونکو هغه زنانه چې کومه ده هغه د ګل آباد دی سډیرو ګل آباد نه راغلی دی پکې نن قسمت و د دې زنانه چې کوم دی نو درې لوریانې دي والې دې زنه روجې والې دې نه ځان له روجې واله او دو دو گوتای والے دو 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 گوتای والے دو دو گوتای والے دو دو بس ها او زے جی پوخ باندی زان دسو شاو اری او شو ٹولو ها ها صحیح ده زیخا نور سشتا ها بس خوشاله ها ها روجی اسو خا چینی مم دلولم خا گوتے خا اس روجو خا غو غټی روجو دا داس ډښتې اوري او دا امیر خانی د خا دا جی بیګال خورې کنه ته خوري خوشاله ها ز دا وا کا وخه او بالکل بیا رابطه کو ان شاء الله چینی بم نته ملاوی اگرن غتون کو الف خان شیر پاول پر فاونډیشن ما سره پدې سټاپ کې ډیر تکړه ملګری دراشه دی خاطر او د د نوم دی نبی ګله نبی ګل مونږ سره لګیا وی الحمدلله د تعلیم نه لري خدا انجینیر هم دی دی مهنت کوي او نبی ګله روجی چې مونږ په خو بیا ته ګوته کې چې په یو توله باندې په یو لاس او بیا د خلک دومره راضی کم کم زین لکه لری لری زین خلک راضی خو د اوګي سړی ذکر وکړه دی ته خلک څومره ضرورت لري ټول ضرورت مندي ټول خلک پلین کې ورته خلک ولاړ او چې به کم پکې پاتې شي نو خپي اخه پلاړ شي په روان
ناغي د پاره بیا موږ لګي زیاتې مکو زیاتې ولې پخو زیاتې پخو ډېر خلک دا و چې ډېر جماعت کې خلک صرف ټیسټینګ کوي ټیسټینګ کوي بالکل چې به یو سیس پکې پروت دی ها جی خو اوس یو زنانه وې کنه وی ټول روزه کې موږ روزي نه دی خړې نو صرف دې روزه ته انتظار کو چې ما ته روزي ملایي وس غریبانان شته نو غریبانان غربت ډېر زیات تګرانو کتل کو نبی ګل مرتضی سره کا خوده چې زه دې نبی ګل ته سلام پدی پېښ کوم زمن کوم ځکه ولاړو کنه دا جوړ کړی ښه انجینیر ګلکار هغه سو یو ډایرکټر هم دی پروډوسر هم دی انکر هم دی سکرپ رائټر هم دی کیمرامین هم دی نو دی هغه آر آر پنه مولا دی دا خو مې زده یو سو خبر شریکولې اگران کوتونکو لګی شیبه پاتری روزه مسافر شوه مینې خورې کې نفرتونو لور کې لته د ټولو خبرو مقصد مې دار چې خپل صفوی چاته نه کوم صفوی صرف الله ته کوم انسانان ته نه کوم نن سبا چونکه پریکټیکلی دور دی نو پریکټیکلی درته خوم خیمه چې د خلکو تاثیرات هم شریک کې چې د خلکو پسې خندا مکوي چان چې په دې روجو باندې دی غریبانو پسې خندا کړي دا نو الله دې وسره پیشي بل دادا چې دې نه پس پمنګوس نارینه ولم ورکو نو تاسو صرف د خزو ویډیو ښکاری وسړو ته نه ښکاری ناغم لګه ګوره ډیره باندې خوشاله اوسه.